جهاد کال د الله په لاره کې جنګ کول دي او هر کورنه چې په خدمت د قتال کې دي په لاره د قتال کې دي نو د دې په خاطر باندې قتال فی سبیل الله فریضه ده اعداد د دې قتال دپاره فریضه ده واعدوا له ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم اعداد د دې دپاره فریضه ده تحريض على القتال يا ايها النبي حرض المؤمنين على القتال خلق جنگ ترا بلل جنگ ته تشویق کول دا فریضه ده الله امر کړی پیغمبر ته چې ته خلق جنگ ترا وبوله